فاميلي جوان او واده هغه بنیاد ده چې په کوم باندې جامعې تیږي خدي او بیا په بلډینګونه جوړ کړي او انسانیت په جوړ شوی دی. خو متاسفانه هم دغه بنیاد خلکو تارګټ کړی دی، که هغه ښځې دي، که هغه نران دي، که هغه میډیا ده، که هغه انسټاګرام دی، که هغه سنپ چټ دی، که همداسې نور دي نور دي، تر څو پورې دغه بنیاد خراب کړي، د خلکو رابطې یو بل سره خرابې کړي او وکولی شي چې میډیا او همداسې نور دولتونه په هغوی باندې حاکم شي. متاسفانه دغه مشکل جدي دی. په اروپا کې مسلمانانو کې 80% خلک طلاق کیږي. په افغانستان کې هم د طلاق کچه ورځ په ورځ زیاتېدو باندې روانه ده. او زه ګورم ډېر وروڼه په خپلو ودونو کې خوشحاله نه دي، ډېر خویندې په خپلو ودونو کې خوشحاله نه دي. او دلیل یې څه شی دی؟ څنګه یو انسان کولی شي چې خوشحاله ژوند وکړي خپل ښځې سره؟ دا ډېره مهمه پوښتنه ده. زه به څلور پوښتنې تاسو نه وکړم. اول دا چې کله هم واده کوئ په مینه او محبت دا بکواس باندې واده مه کوئ چې زه جنس سره مینه کومه، که ستا ډاکټر ته ویسم ستا هورمونونو کې د شي امبیلنس شوی، ته خپل هورمونونه تنګ کړی، مینه مینه نشته دی. ځکه مینه څه شي سره کوي؟ اندام سره کوي، اندام بدلیږي، مخ سره کوي، مخ بدلیږي. سبا کېدای شي ښځه دې مریضه شي، چاغه شي، نو بیا نو ستا مینه ختمه شوه. ته باید نور دلایل ولرې چې چا سره خپل ژوند پلان کړي، د هغه اخلاق، د هغه تربیه، هغه خپل فامیل سره څنګه رویه کوي، خپل مور سره څنګه رویه کوي، خپلوان څنګه رویه کوي، چې کله په قاریږي هغه څنګه خپل قار کنټرول کوي، چې کله سخت حالت راځي سخت حالت کې څنګه مخامخ کیږي. دا نور معلومات دي. هغه دین څنګه دی؟ بدون شک عمر مهمه دی، عمر ډیر مهمه دی په واده کې. چې د سینې ته زړی ښځې سره واده کوي، سپینې ښځې سره واده کوي، دا په آینده کې تاثیرات کوي. اول کې دي جذباتي، چې زه سره مینه کومه، بیا هغه مینه دوه ورځې بعد نه وي، بیا حیران څه شی وکړم، بیا خفه یې. او کله کله پکې بل واده هم کوشش وکړي، یو کور د جوړ نه کړی شو او بل کور واړې خراب کړي. دا ډېر مهمې پوښتنې دي. څه شی باید وشي؟ سوال دا دی، که چیرته ته غواړې ځان نه پوښتنه وکړي چې زه خپل ښځې ته څه شی وکړم او ښځه پوښتنه کوي زه خپل خاوند ته څه شی وکړم، اسم مه کوه. دغه شی باندې ځان مطمئن کړه چې کله ستا خاوند تا ګوري، آیا هغه امن احساس کوي؟ هغه تا په امن سوکالي په تا کې ګوري؟ که هغه یو تشویش ګوري، بیا به ګیلېږي، بیا به پوښتنه یې چې وظیفه دې پیدا کړه که پیدا دې نه کړه، پیسې دې وګټلې که ونه ګټلې، پلانکي موټر واغستو، بیسانکي سره واغستل، ماته څه شی وشول، ای خدایه ما دا نصیب و. که دا خبرې به ذهن ته راځي، آیا هغه دې دپاره کور ته نه ځکه ستا نه پتنګ دی؟ او ته اوس نر، ته ځان نه پوښتنه وکړه. ته چې کله کور ته ځې، آیا ستا ماشومان ستا اولادونه دروازې ته ګوري چې پلار مې 15 بجې وخت رارسېږي کور ته راځي؟ او که هغوی په دې تشویش چې موږ څه شی وکړو، دا بیا په قار نه شي، څه شی مات نه کړي، څوک ونه وهي، څه شی دی؟ که ته چیرته په خپل واده کې امن نه لرې، نو ستا واده طبیعي سره مخامخ دی. چې ته کله خپله ښځه نه ګورې، امن پکې نه ګورې، او هغه تا کې نه ګوري، دلته مشکل دی. لکه څنګه چې عمر بن خطاب ته یو کس راغی او ته زه خپله ښځه طلاقوم، ولې؟ وایي زه هغه سره نو مینه نه کوم. وایي هر کور باید په مینه باندې جوړ شي. دا ډېره مهمه پوښتنه ده. دغه بې معنا مینه او محبت او فلان او بستان او دا ښایسته ده او دنه وروره بله ښایسته ښځه ده، دنه بل ښایسته ښځه ده، نو ته ښایسته وال ځي اخر حد به چیرته وي؟ ښایست مهم دی، لیکن ښایست سره نور شیان مهم دي، داخلي ښایست مهم دی. دویم دا پوښتنه خو وشوه، دویم پوښتنه دا ده وروڼو خویندو، چې ته په خپل ښځو خاوند باندې مکمل امید اعتبار لرې که نه لرې؟ چې سر هره موضوع شریکم ده سره به وي، دا ښځه پلار زنګ نه وي السلام علیکم پلار، ته خبره داسې وشو دې کور کې، ته خبرې پیاسو زدلو، بیا پکې ګندنه راغله، ګندنه کې مالوچ راغله، مالوچ کې بیا که دا قصې هلته کیږي. او که چیرته ته خپل خاوند چې هغه پلار ته وایي او خسر بیا تا راغواړي دا کار ته څنګه کولی شي، نو ته اجازت نه لرې، موضوع چیرته ده؟ آیا ته په خلاصه تڼۍ باندې خپل خاوند سره هر څه شریکولی شي؟ خپل مشکلات، خپل مریضتیا، یا خپل کوم تشویش لرې، یا کوم چې نه په عذاب یا بل څه دی، یا همداسې ښځه ده؟ آیا ته موضوع چیرته ده؟ آیا دغه موضوع ته شته دی؟ چې دا شته، نو ماشاءالله ښه خبره ده. دویم، ته په خوشحاله واده کې یې که ته چیرته په خپل ښځه او خاوند دواړه یو بل باندې دا باور لري چې دا خاوند به زما عزت، زما مال، زما فامیل دې ټول ته به توجه کوي او همدا به یو ښځه کوي. متاسفانه بعض ښځو خپل خاوندان نه غواړي چې ګوډاګۍ جوړ کړي، لکه څنګه چې کرا باندې خاوند راوړي هلته چې هر څه به کوي، ځکه چون ته چون په کرایي راغلی دوه ورځې لپاره، زه چېرته یم هغه کوه او هغه مخکې ځه. هغه لیډرشپ سوال لاندې راولي، الرجال قوامون علی النساء، دغه آیات سوال لاندې راولي.
او فقط غواړي چې دلته په کور کې مور جوړ شي چې خاوند چپ موټر چلوي ته به سیده تلوي هو دلته نزدې کس وهلی و حبیبي ته لږ آرام شه د سیټ کې خو کښېنه چې اوسه پورې ستا اولادونه غټ کړي دي ته یې تا ته نفقه در کړې ده ته خو لږ د سړي باندې اعتبار وکړه ته څه غواړې هر څه په کنټرول کې کې یعنې د مور سره ځان ته مور کړې که ځان ته ښځه کړې ده ژوند یې پرې سخته کړی وي هر کار سوال لاندې وي هو پلانکي سره تا تاوان وکړو بیسانکي سره پرې تاوان وکړه ستای پسه ستا نفقه رسیږي ستا کور کې راورکول کیږي او همدا ډول خاوندان دي چې په نکارو کې کارونه وي بکسونو کې به دا ګوتې وهي په بل څه کې به دا ګوتې وي ښځو خبرو کې به یې د کار وي نو لطفا خپل ځایونه وپېژنئ محدودونه وپېژنئ او مخکې لاړ شئ خو په دې چې ته مطمئن چې زما د ښځې سره عزت شته زما د فامیل عزت سره شته دی که زه غریب مالدار یم بیرون زه دروند سړی یم داندې زما خبرې بیرون کوي زما د کور خبرې بیرون کوي نو داسې نشته ته یو په امن او خوشحالي په واده کې آخري خبره که ته مطمئن یې چې دغه ښځه یا دا خاوند سره زه خپل اولاد دنیا ته راوړم او دا اولاد انشاءالله یو ښه اولاد جوړیږي یو صدقه جاریه ماته جوړیږي یو آخرت زما جوړی نو بیا هم ته په خوشحاله واده کې نو څلور شیان یې خوشحاله واده فامیل ته پکار دي یو بل په امن لیدل اولاد به پلار کې امن پیدا کړي ښځه به د خاوند کې او خاوند به د ښځه کې دویم یو بل باندې اعتبار کول دي نه په هر حالت کې چستی په یو بل اعتبار کوي سختي آرام پیسې نه پیسې هر حالت کې اعتبار کوي دریم یو بل باندې تاسو مطمئن اوسئ چې زما عزت زما فامیل زما کوم ابرو دلته خوندي ده او هیڅ مشکل نشته دی او څلورم په یو بل قانع اوسئ چې انشاءالله موږ کولی شو دا کس کولی شي یا دا ښځه کولی شي چې یو ښایسته فامیل ما سره جوړ کړي اولادونه یي چې هغوی به ښه تربیه ولري ښه اخلاق ولري او انشاءالله موږ ته به دعا کوي او په آخرت کې به موږ د هغوی دعاګانو نه مستفید کیږو چې دا شیان وي نو خوشحالي خبره ده او که نه وي نو خپل منځو کې کښېنئ خپل مشکلات حل کړئ دا بېمانه مسایل چې ته کمې پیسې ګټې یا مثلا ته ولې چاغه شوې یا مثلا تا ولې ښایسته موټر نه داسې یا فلان کیسره واغستل توشکې واغستې فلان دې خبرونه تیر شي اقسم بالله چې کله زاړه شوئ په دې ټولو به پښیمانه استئ او دا به نه وي زه غواړم د باندې بیا خبرې وکړم چې ولې نران په آخر عمر کې څلوېښو نه بعد غواړي دویم واده وکړي د باندې موږ بیا خبرې کوو او روانشناسي او سایکالوجي نظر نه به ګورو چې د کې حل لاره څه شه دی او ولې دا کار په اول کې کیږي نو انشاءالله امید لرم دغه ویډیو تاسو خپل فامیل سره شریک کړئ خپل ښځو ته ښکاره کړئ امید لرم دې ویډیو کې ما په مهم موضوع باندې بحث کړی یو مهم موضوع ده ځکه چې فامیل جوړ شي یو ښه فامیل کې اولاد تربیه شي اولاد غټ شي هغه به یو ښه فامیل جوړ کړي که یو خراب فامیل وي اقسم بالله دا سلسله به روانه وي جنجالونه به وي جنګونه به وي او تر اخره به سلسله روان وي او څوک چې اول کې دا مسؤول دی هغه نر دی چې خپل فامیل باید جوړ کړي ټایټي کړي او وګوري چې کوم طرف ته حق دی خیر دی او هغه طرف ته لاړ شي بارک الله فیکم.